وست ميراث مثلا لا بياني د ميراث مثلي د دي دو ايتونو كي دي يو ايت دي سوره اخرني ايت او سوره الانفال كي يو ايت السلوره ايتوني دي ودي سلوره ايتونو كي الله د ميراث مثلي راوري او به رسول الله صلى الله عليه وسلم په حديثونو كي خو وضاحت کړي دي الله ولي د ميراث ته تقسيم په خپل ذمه واغستو چې څوک بږي ظلم زیاتي ونه نسوي يوصيكم الله في أولادكم وسيت كي تاسو تالا ببارد بچو استاسو كي دل الله رحم دي أو دل الله كرم دي بعض علماوي وداك خبر دا چي الله پا منگ باندي زمانگ دا مور پلار نزيات مين دي زكي چي زمانگ ببارك يسو كو وسيتي وكو الله وسيت كي تاسو تا بارد بچو استاسو كي يو حدیث كي ديسي رازي چه دا سعد بن الربيع رضي الله عن خزب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويا رسول الله دا سعد دو لونه دي دا غد لونه ويا غزان سر رواني كده وما شماناني وقتل أبوهما معك في يوم أحد دا دوی پلار تا سره د احد په ورځ شهید شوی دی ستاسو سره په جنګ کې و سعد بن الربيع او د دوی د دې دواړو ترونو مال ټول اخیستی دی وایي چې د دوی پکې څه برخه نشتی دا د هغه لوڼی د سعد ترونو ته په مال باندې قبضه لګولې ده او د دوی سره خو څوک بغیر د مال نه نیکام نه کوي چې خلک تپوس کوي دا غریبانان خلک دي فقیران خلق خدا کا چا سر نکاح کئی جی سی سمال خو سر ای جید آدی سر قوڑ زیڑی نوی اللہ رب العزت دایت نازل کو یو کی دیسی رازی حدیث کے صحیح بخاری کی دے صحیح مسلم کی دے جابر رضی اللہ عنہ وی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا ما پا سر آگے زی بیمار شیو ما دیسی بیمار شیو ما چی بیوش شیو ما نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دس چاردامو کو او باقی او بے پا ما راونوستین ویزا پا ہوش کرا لیم وی ما اتوی چی یا رسول اللہ پا دی خپل مال کی بسکو یا ریدو پزان چی مر باشو وی اللہ دایت نازل کو یوصیکم اللہ فی اولادکم وسیت کی تاسو تا اللہ پا بارد بچو استاسو کی که پورا تفصیل او ریدو گواڑی دی ایتونو بارکی نو کما دوره چی من کرده و دوره تدبر القرآن نو پایی که ما پورا تفصیل لیلتا کرده چی دلتا دا مسئله یاده چی دا مسئله یاده ساتی چی دا مڑی پا مال که سلور حقونه دی اولنه حق داده چی دا دا کفن دفن خرچه بطی اغسطه کی دا طول نا اولنه کار دی دا غین بعد پا دبانی چی کم قرضی دی اگبتی وشتے کی کم حقوق چی با دبانی دی نو درین بیاد آگین آباد دا چی کم وسیعت کردے دی اگب پورا کی نو سلورم حق بیاد آدی چی وارثانو تبا مال تقسیمی دی سو کارشو سلور تکفین او دا دفن خرچا قرض وسیعت وارثان و بانی مال تقسیم لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ دَ پَارَ دَ سَڑِي پَانْ دَ زَدَ بْرَخِ دَ دُو جَنَكُودَ سَڑِي تَ بَا سُمَ بْرَخَ مِلَاوِي گی سُمَرَ جِ دُو جَنَكُودَ مِلَاوِي گی خیالم دے دے خبری تھا صفحہ دے دا پکی اولین حق دا جنکو ذکر شو شلوی چی سنگ دا خبر دا سڑو ناروانا اساسی دا جنکو وگرزو دیسی ونوی چی جنی تا با دمر برخ ملاویگی یا نیم دا سڑی بوتا ملاویگی نا اصل خزکڑا چی جنی تا کو ملاو شوی دے دو جنکو تا برخا
ملاو شوی دا ها دغه دو جنکو ته چې څومره ملاو شوی دا دومره به سړی ته ملاوی ځکه چې جنکۍ کمزوري دي بعض راپاسي دا غیر مسلمه یا د غیر مسلمو نه متاثره وي جي د ښځو حقوق دا وګوره کنه داسې حق بل کم مذهب والا ورکړی دی نو د زنانو ذکر مخکې راغی بیا دا ټول د عقل خاوندان دا خبره مني چې او عین عدل او انصاف دقه دی چې دو ښځو ته چې څومره میلاویږي دا د یو هلک ته میلاو شي دا عین انصاف دی ولې سړی باندې خرچې ډېرې دي مسلې ډېرې دي بهر ګرځي را ګرځي واده کول دي یو مسله بل مسله دا ټول مني نو دلته دا مسله زه بار بار اکثر دوره تفسیر کې ذکر کوم او دلته چې بعض وایي چې اسلام چې دی دا دین د مساوات دی یعنې ټول خلک یې برابر کړي دي او یو شان دي او دا په دې عوام خلک نه پوهېږي جاهل هغوی دا خبره صحیح ده چې اسلام ټول خلک برابر کړي دا خبره غلطه ده اسلام دین د عدل او د انصاف دی د مساواتو نه دی استاد زوی دی د پنځلسو کالو دی د دې د میاشتې خرچه سل روپۍ لګي یا سل ریاله لګي بل زوی ستا دی هغه د پنځو کالو دی او دلم ته سل ریاله ورکي او غلم ته سل ورکي نه عدل څه دی دلته یعنی هر یو ته چې څومره ضرورت دی او د هغې یو ښکلی مثال یو کس ورکړی و په تصویر کې یو تصویر ما په نیټ کې لیدلی و ډېر مخکې دیوال دی او هغه دیوال ته ته داسې نشي یعنی د دیوال نه اخوا سړي ته نشي کتی چې څو پورې لاندې څه ښودي نه نو اوس یو سړی دنګ دی او هغه بل سړی چیت دی او تا دوه ډبي یا دوه څه بوتلې څه شی دې راوړو یا دوه کرسۍ هغه دې یو ته هم کېښودې دي بل ته دې هم کېښود نو څه به وشي هغه یو ته چېرې دوه کېښودې هغه دنګ هغسې هم دنګ وو هغه ښه دنګ شو هغه وکتو هغه بل بیا هم کته پاتې شو حالانکه دواړو ته څو دي دوه دوه دي انصاف دا و چې دې یو ترې درې کېښودې او دې بل ترې یو کېښودې که نه انصاف دا نو اسلام دین د څه دی د عدل او د انصاف دی هلکانو سره چې کوم مناسب د هغې ورکړې زنانو سره چې کوم مناسب د هغې ورکړې فإن كن نساء فوق اثنتين نو کچرتی زنان دو یا د پاس د دونا فلهن ثلثا ما ترک نو دا غوی د پار دو حصی دی دا غمال چی مڑی پری خیده دو حصی دا دریو ثلثا دیتا ہوئی یعنی مال با طول تقسیم چی پسو حصو کی پا دریو کی او پا دی دریو که با دو برخی سوک والی دا غا جنکی بے والی چا غا یا دو دی یا دا دو نا سیوا دی یعنی او سڑے مر شو او شا تصریب جنکی دی لونے دی لونے سو دی دو دی یا دا دو نا زیادی دی نو مال با اول پا دری سو کی تقسیم شی دا دوی سو برخ دا دوی دوی سی برخ دا خواه وإن كانت واحدة أو كيووا فلها النصف نداقي دا پارا نمال دي يسرى يولور دا بس زامني نشتي ندي لور تبا سمرا ما ملاوي نمال أين يعني پنور وبا ورست تقسيمي وليابويه لكل واحد منهما السدس أو دا مور أو بلار دا مري دا پارا دا هر يو دا ديدوانو نشبغ مبرخ دا مما ترد داغ مال نجي پريخي مري إن كان له ولد كسر تي آغل ربچي يو سره مرشو بچي شتي أو مور پلاري مشتي نو هر يو تبا شبغ مبرخ ملاوي بچي فإن لم يكن له ولد نو كني آغل ربچي وورثه أبواه او میراث وړي د ده نه مور او پلار د ده فلأمه الثلث نو د مور د ده د پاره درېیمه برخه ده څه فرق دي که مخکې کې راغلی
دوانو تا شپګم مور ته مو شپګم پلار ته مو نو دي چې مور د شپګم نه سوي متراله دریمه ته او پلار باقي ټول مال باقي ټول مال د چا شو پلار فإن كان له إخوة بس كيد لر رونا ده رونا ده مري فلي أمي السدس نو ده مور ده پارش بغم برخ ده ده رونو ده لاسه مور سوی متو آوڑه ده شبغم ایت باقی مال اولی رونا ده رونو سنه ریسی او پلار ته باقی ټول مال ولی د قانونیت کې چې اصول کې بره برته اصول لاندې فروع چې اصول فروع کې سو کې نو حواشی او تسنه ملوي حواشی خو شاکی چې کوي حواشی سو دي اگر رونه دي تر زامن دي تر دې د خو شاده د خلک دو ته ورسته مسله ملایږي چې اول برکت وګوره سوچتي کنه نو دلته خوشتي برا سوک دے پلار دے نوچی پلار ہی رونو تسا نمیلے موری سوی میں تکڑا ولی پلار با بچو خرچہ کئی بلا خبرا دا رونو چی دی پا دوی بانی دا دی مور حق ندے کنا صرف دا دی مور حق پا دی مڑی دے تا سوری غلی ہے پلی نور رونو حق شتی د دې چې کوم دا نور رونه دي په دوی باندې د مور پلار حق شتي نو دوی به په مور خرچه نه کوي نو چې دوی به خرچه کوي نو به ولا شپګه مو پوره نه ده کنه ده پوره ولا پوره ده ولا هر چې پلار دی هغه خو سړی دی خرچی دی هغه په ګاډه ډیر نو باقی مال ده شو نه پوه پیږي چې پوه شو یې من بعد وصیتی یوصی بها او دین ورستو دا پورا کولو دا وصیتنا جی وصیتی کڑی باغی سرا ورستو دا دا کولو دا قرزنا خودل تے وصیت مخی کو قرزی ورستو کو حالانکہ قرز مخی دا وصیت ورستو دا لدی دلاسا چی دا قرز غختون کئی واری نوزک خلقی ورکی او دا وصیت خسو غختون کئی نہیں کنن نوزک اللہ دیتا یادی وی اگا مڑی چی کم وصیت کڑی دا اگا با پورا کی قرص خو كتب بيزان غليم كي خود روازي لدل خلق رازي آباؤكم وأبناؤكم فلاران ستاسو وزامن ستاسو لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا نبوي جي تاسو چه كم يود دوين زياد نجدي دي تاسو تب فايدة كي دا قصبة كي مكو چه دل لگ برخ ورکا وغل دير ورکا تاسو تهيس پت نشتي جي كم يود تاسو لا فائدہ دے رہا در کئی سنگا تا سولے جدہ بچوں سے فائدہ در کڑے جائے گی چاہ بچی شتیل تھا تب مڑ شوئے او دا وصیت دی کڑے جیرہ پلانی لڑیر ورکو اغلب کی لگو ورکو ظلم زیادے دی کڑے ناروا کار دی کڑے تا تا سب پتر جی کم بچے ستا دا پارا فائدہ من دے ستا دا مرگنا بعد پولی ظلم زیادے کی او دا شام پا دنیا کیم خبر اسیب دا آخرت ندا تا تا سب پتر جی یو بچی لدی زور ورکڑے دے دیشو دے دیشو اغلب روپی ندے الٹا ستا دا پارا کی دیشی آخرت کی دا عذاب ذریعہ مگر جیسے کہ ظلم جاتے ہیں شروع کرے اب یہ بچے دی پال تکڑے نن سبا کو دو بچوں سے مینم اکثر مور پلار پر یہ دقیق کی دو پیسو پر زور کی دو دا خبر اچھل بولا نو رجی بیدین ہونتے کہ بھئی وہ پیسے ہو سر ڈیری دے ہوئی زمان پر دی بچوں کی دانر سڑے اب اللہ غریب دے امتحانات پر آگری دے خد دیندار سڑے دے خد سڑی توب خواون دے ہوئی زمان پر بچوں کی رد پشان بے غیرت ہوئی بل نیشتے جکی چیز آگا سر جیب کی پیسی نشتی نو اکثر دے بیا چی وصیت کئی یا مال تقسیمی روی دا مرگ دا مخ کی تقسیمو ما دا مخ کی نا تقسیمو دا غریب لبکی سو ورنکی چی مرشی
هم اقا یو بیلی گئی د دې مور پلار د پر دعاګانی غواړي کله د دوی پرم صدقه ور کوي کله سکی کله سکی ورته ته پته نه و چې کمی استاد پر فائدہ مند او دا غدل سلت الاجر در کی زګی چې بچی د صدرجی مرتبه وچتی دا مطلب دی دی فریضة من الله هسی مقرر کړی شوی دی د طرف د الله نه صدقه می زیاتی گنجایش بگیشتی نیشتی بگی ان الله كان علیما حکیما یقینا الله پوه دی حکمت والدی ولکم نصف ما ترک ازواجکم او استاسو د پاره نیمایی مال دی د هغې نه چې پرېښی ښځو ستاسو ان لم یکن لهن ولد که چېرته نه یي هغوی لرې بچي فان کان لهن ولد او که یي هغوی لرې بچي فلکم الربع نو تاسو لره څلورمه برخه ده مما ترکنا د هغه مال نه چې پرېښی دغه زنانو من بعد وصیه ورستو د پوره کولو د وصیت نه یوصین بها چې وصیت کړی هغوی په هغې سره او دینه ورستو د ادا کولو د قرض نه د خاون برخه بیان شو سویمه برخه ده نیمه که چېرته د ښځې بچی نه او که د ښځې بچی بیا څلورمه دا خو اسانه ده ولهن الربع مما ترکتم او د ښځو د پاره څلورمه برخه ده د هغه مال نه چې پرېښودې دی تاسو ان لم یکن لکم ولد که چېرته نه یي تاسو لره بچي فان کان لکم ولد نو که یي تاسو لره بچي فلهن الثمن نو ښځو له اتمه برخه ده مما ترکتم د هغه مال نه چې پرېښودې دی تاسو من بعد وصیت توصون بها ورستو د پوره کولو د وصیت نه چې وصیت کوی تاسو په هغې سره او دینه ورستو د ادا کولو د قرض نه دا موضحه ده د ښځې سویمه برخه ده څلورمه که بچی نه یو چې اتمه بیا دا اوس ریاده کوي که دا یوه ښځه ده که دا دوه دي که درې دي که څلور دي دوی په دغه برخه کې صحیح شریکي وإن كان رجل يورث كلالة وإن كان رجل يورث أو كشرت يو سليت ميرا سليكي جداغنا كلالة ميرات كلالة يو سليت يغسدي كلالة دي أو كلالة دا شاتوين لا يدكي داد مشتق دے دا اکلیل نا پارا بھائی کی الاکلیل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تپوش شو چی دا کلالا ستا ہوئی ناغ دا ہوئی چی من لا ولد لہو ولا والد نی بچی لاندی او نی برا پلار او مور یعنی نی برا سوکشتی نلاندی سوکشتی من پختانو ہوتا سو ہوئی میرات ہوتا ہوئی نی برا سوکشتی او نلاندی سوکشتی او امرأة یا خز دغشانی یا خز دمرشوا نبا بچو کی سوکشتی نبرا اصولو کی سوکشتی ولهو اخن او اخت او داغ دا پار روری یا خوری او دلتا دا مسئلہ یاد کئی برے دا دلته چې دا کوم رور او خور ذکر شوی دی دا کوم یو دی چې په مور کې سب شریک دا هغه دی ګوره دا هغه رور او خور دی چې په څه کې شریک دی په مور کې صرف په پلار کې نه دی ګوره رونه چې دی رونه او خویندې دا په درې قسمه دي یو ته ویل کېږي اعیانی دا په مور او پلار دواړو کې شریک نو دا خبر خو واضح ده سړی مړ شي بره څوک نه لاندې څوک نه مال هغوی ته پاتې کیږي علاتی هغه دي چې پلار کې شریک دي دوی ته هم برخه رسي اخیافي اخیافي هغو ته وایي چې صرف په مور کې شریک دي دلته د هغوی مسله بیانیږي یو سړی مړ شو او څه دی میراث دی او وروڼه او خویندې شتي خو څه دي په مور کې شریک دي اخیافي دي
وله أخنا وختوي دد پار رور يا خور يو رور دي يا يو خور دي بس فلكل واحد منهما السدس ندهر يو دا پار دد دوانو نشبق ميس دا يو سڑے مرشو ميرات تي او يو رور پاتي دي يا يو خور يوازي پاتي دا ندوی تا بسوئے برخم ملائی شپگم خواب بل سورت دادے فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ نو کچر تیدوی زیاد دادینا دیر دی دری دی سلور دی پینز دی خوین دی رون دی گرے خواب فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُث ندوی بشاری کی پدری مبرخ کے دری مبرخ روالا ٹول لے ورک او یو شان تقسیم کئی نو کچرت سوال دنوشی نو مسئلہ یادکا چاگر کم صورت تے چپائی کی دے جنی او دالکیو شن برخ رسی اگر دا خیافی رونو کوئند بس نور غمخ کی خبر ازی کرشوا چی دالک سوم برخ دا دو جنکو جی سوم برخ دوم را دالکت خود دلتا دلتا یو شن تی زکی چی اللہوی فهم شرکاؤ فی الثلث دا طول رونو کوئندی پا دی دریم برخ کسی دی شرک دی من بعد وصیتی وصابیا ارستو دا وصیتنا چی وصیت کڑے کی گی باغی سرا او دینا ارست دا دا کولو دا قرزنا غیر مضار شیطاسو نظر ورکون کی کونو غیر مضار یعنی شئی دیسی چی پا وصیت کی چاہتا ضرر ورنکی وصیتا من اللہ دا مضبوط حکم دے دا اللہ دا طرفنا واللہ علیم حلیم واللہ پوہ دے سبرناک دے تلک حدود اللہ دا حکمون دا اللہ دی پولی دا اللہ دی تلك حدود الله دا حكمون دا اللادي دا پولي دا اللادي دا كمي خبري جي مخي شاة ذكر شو اللاوي دا قرزما حكمون دا